بسم الله الرحمن الرحیم. تیر درس کې موږ په ارتمیټیک افریټر باندې خبره کړې وه. په دې درس کې به موږ کمپیریزن افریټر وایو. کمپیریزن افریټر چې دا موږ څو کمپیریزن افریټر لرو چې هغه له جملې نه یو ایکوال ټو ده، از ناٹ ایکوال ټو ده، از ګریټر دین ده، از لیس دین ده، از ګریټر اور ایکوال دین ده، از لیس اور ایکوال دین ده. صحیح ده. اوس په دې هر یو باندې بحث کوو. لومړی راځو ایکوال ټو ډبل ساین د ایکوال ساین موږ استفاده کوو، خو ډبل کله چې موږ سنګل ایکوال ساین وکاروو دا په دې معنی چې مثلا موږ دوه ذخیرې لرو یا وریبل لرو چې یو ایکس په نامه ده، مثلا بل د وای په نامه باندې ده. که چېرته زه یوازې دلته وکاروم چې ایکس مساوي له چی سره ده، له وای سره ده، دا په دې معنی چې د ایکس قیمت راخیستل کیږي. مثلا د ایکس قیمت څو ده؟ ا ده. صحیح ده. زه که ووایم چې ایکس مساوي له وای سره ده، دا په دې معنی چې د وای قیمت راخیستل کیږي په چا کې اچول کیږي؟ په ایکس کې اچول کیږي. مثلا د ایکس وای قیمت څو ده؟ 5 ده. یعنی 5 راخیستل کیږي چیرته اچول کیږي؟ په ایکس کې اچول کیږي. او د دې لپاره په میموري کې ځان ته ذخیره یا ځان ته ځای پیدا کیږي چې دغه د وای قیمت چې د ایکس ته واچول سو هغه بیا په میموري کې ځان ته ځای نیسي. دا په دې معنی. او که چېرته موږ ډبل ساین وکاروو، مثلا راسمه دلته زه وکاروم چې ډبل ساین سره وکاروم، دا په دې معنی چې موږ ته ښیي چې ایکس قیمت له وای سره مساوي ده که نه. که چېرته مساوي وي نو موږ ته د ټرو ځواب راکوي. صحیح ده. که چېرته نه وي مساوي موږ ته ښیي چې دا نه ده مساوي، نو فالس موږ ته ښیي یا ځواب راته راکوي. صحیح ده. مثلا څنګه اوس که زه راسمه دغلته کوډ وکمه، جاوا سکریپټ کوډ شروع کړو موږ د سکریپټ ټک په اساس باندې، او ټایپ از ایکوال ټو اوس ما سره یو وریبل ده، یو وریبل ده د ایکس په نامه باندې، او دې ته قیمت ما اچولی ده چې 6. صحیح ده. بل وریبل ده د ما سره د وای په نوم باندې ده، او دې ته ما قیمت اچولی ده چې 9. اوس زه راځم دا په ډاکومنټ باندې ښیم، ورته وایم چې ایکس مساوي که له وای سره. صحیح ده. نو ما ته اوس چې ځواب راکړي په ایکس کې به د چا قیمت واچول سي؟ د وای قیمت به واچول سي. د وای قیمت څو ده؟ 9 ده. اوس راځو ګورو چې کنټرول ایس سیو کوئ او دلته راځو دغه ریفریش کوو دا صفحه، نو ما ته واچول سو چې 7. صحیح ده. دا ولې؟ دا ځکه چې د ایکس کې د چا قیمت ذخیره شو؟ د وای قیمت. د وای قیمت څومره ده؟ 7 ده یا 9 ده. دا په ایکس کې ذخیره شو. که تاسې مخکې نه دلته یو سټرینګ ورته ښیي چې ورته وایي چې ایکس از ایکوال ټو نو اوس موږ راځو دا ریفریش کوو. وبخښئ ډېر، نو دا ما ته ولې رانه کړې؟ ځکه دلته موږ د کانکټینیشن علامه نه وه کارولې. کله چې موږ د کانکټینیشن علامه کاروو د چې ساین نه استفاده کوو، د مثبت ساین نه استفاده کوو یا د پلس ساین نه موږ استفاده کوو. دلته اوس ګوره ایکس مساوي څو سره؟ 9 سره. صحیح ده. نو که زه ورته ووایم چې اوس ما ته ایکس مساوي یا ایکوال کله چې سره؟ له وای سره. دې مفهوم بیا په دې ډول نه ده لکه سره کوم چې موږ اوس ویلې. دا بیا دا مفهوم لري چې ایکس ما ته له وای سره مقایسه که چې رښتیا دا دواړه په خپل منځ کې سره مساوي دي که نه دي. څه ده؟ که مساوي وي ما ته ټرو جواب راکوي، او که مساوي نه وي ما ته فالس جواب راکوي. اوس زموږ جواب چې ده؟ اوس زموږ آوټپوټ یا نتیجه فالس ده. ولې؟ ځکه چې ایکس مساوي له 6 سره ده، وای مساوي له 9 سره ده. دغه دواړه په خپل منځ کې سره مساوي نه دي. راځو ګورئ، ریفریش کوئ
زموږ ځواب چې سو فالس سو. صحیح ده. او که چېرته راسمه دا هم شپږ کمه د وای قیمت دا هم شپږ کمه کنټرول ایس کمه او بیا راځمه دغه ریفریش کومه نو ځواب به چې وي ټرو وي زموږه. صحیح ده. ځکه چې اوس مساوي شوله خبره. همدغه شان په ټولو کې اوس موږ لرو چې از ناٹ ایکول ټو مساوي نه ده. که چېرته مساوي نه ده زه دغه خبره کاروم دې لپاره زه د کوم ساینټکس نه استفاده کوم له دا ډول ساینټکس نه استفاده کوم چې وریبل راځي بیا مثلا دغه ساین راځي دا دوه ساینونه راځي یو د نیدا علامه راځي بل د ایکول ساین راځي او بیا بل وریبل موږ اچو ورته. دا په دې معنی اوس ما ورته وویلې چې ایکس له وای سره مساوي نه ده. اوس که نه وي صحیح ده موږ ته ځواب څه شی راکوي. ګوره مخ خو هغه جمله یا خبره څنګه خبره ده چې ایکس له وای سره مساوي نه ده. که چېرته مساوي نه وي په دې حالاتو کې ما ته جواب ټرو راکوي او که چېرته مساوي وي بیا د ما د خبرې سره دا سر نه خوري بیا ما څه راکوي جواب فالس راکوي. اوس راځم ګوره مې دا چې کله ریفریش کړم وښی راځو دا کنټرول ایس کوئ او د دې نه وروسته راځم دا ریفریش کوو نو زما ځواب چې ده فالس ده. او که زه راسم مثلا دلته قیمت ورته غلط کمه ورته اضافه یې کمه ویې کمه اوس دا په دې معنی چې اما جمله څه رقم جمله ده چې ایکس مساوي نه ده له وای سره صحیح خو نه ده که نه نو ځواب چې ده ټرو ده. راځو ریفریش کوئ وبښئ بیا مې سیو نه کړو دا راځم سیو کوم یې دې نه وروسته راځم دغه ریفریش کوم ځواب د موږ چې څه ټرو سو. صحیح ده. همدغه شان از ګریټر دین دا مفهوم ده چې ایکس لوی ده له چې نه ایکس لوی ده له وای نه. کله چې موږ د لوی علامه کاروو باید دا ډول علامه وکارو چې ایکس لوی ده له چې نه له وای نه. اوس ایکس له وای نه نه ده لوی نو په دې حالت کې زما ځواب ټرو ده. صحیح ده. ایکس له وای نه نه ده لوی. صحیح ده. په دې حالاتو کې دا راځم زه سیو کوم ایکس چې د وای نه نه ده لوی په دې حالات کې زما ځواب فالس ده. صحیح ده ځکه نه ده لوی. او که چېرته ویم چې وای ترې لوی ده وای لوی ده له چې نه له ایکس نه بیا دلته ځواب زما چې ده زما ځواب ټرو ده ځکه وای ترې لوی ده. صحیح ده. همداشان راځو لیس دین ته. لیس دین معنا دا چې کوچنی ده. صحیح ده. یعنی زه وایم چې ایکس کوچنی ده له چې نه له وای نه. ایکس کوچنی ده له وای نه په دې حالت کې ما ته ریزلټ چې راکوي ټرو راکوي. صحیح ده. او که زه ورته وایم چې نه بیرته دغه ورته چینج کړم نو بیا ریزلټ د موږ فالس وي. صحیح ده. همدغه شان از ګریټر آر ایکول دین. صحیح ده. دې مفهوم چې ده از ګریټر آر ایکول دین چې هم لوی ده ایکس هم لوی ده او هم چې ده مساوي ده. استعمال ځایونه بیا وایي چې کوم ځایونه کې استعمالیږي. ایکس لوی ده او هم چې ده مساوي ده. اوس که چېرته ایکس لوی وي او یا چې وي مساوي په دې حالت کې بیا موږ ځواب چې ده مثبت ده. اوس خو نه لوی ده ایکس او نه ورسره مساوي ده نو زموږ ځواب به چې وي زموږ ځواب به فالس وي. صحیح ده. اوس که زه راسم دلته یو ویلو چې دا ورته سیم یې کم یا یې ترې لوی کمه مثلا شپږ اچوم ورته. صحیح ده. اوس په دې حالت کې ایکس له وای سره مساوي ده دغه یو شرط دلته چې وکړه سده کې وکړه. صحیح ده. راځم کنټرول ای سیو کوئ او ریفریش کوئ چې یو سده کوکه نو دا چې راځي ټرو راځي یا لوی یا مساوي. همدغه شان په از لیس آر ایکول دین دې کې بیا دا خبره ده چې هم یا کوچنی ده او یا چې ده مساوي ده. نو ایکس له اوس دلته چې ده ایکس له وای سره مساوي ده نو بیا هم زموږ ځواب ټرو ده. او که چېرته ایکس ورته کوچنی کو مثلا زه راسم ورته 15 کوم په دې حالت کې هم زموږ ځواب څنګه راځي ټرو راځي ځکه ایکس چې څه کوچنی سو. دا مثلا د دغه ټولو
comparison operators دې تشریح وه. اوس راځو لږ لږ استعمال وایي چې په کومو ځایونو کې مثلا استعمالیږي. که زه مثلا راسم اف کنډیشن وکاروم، زه د استعمال ځایونه خو په مختلفو ځایونو کې موږ د دغه نه استفاده کوو. یوازې دا نه چې موږ ویریبل ته دغه قیمت ورکړی ده، نورې اپریټرز، مختلف اپریټرز یا فنکشن یا داسې نور غټ غټ کارونه دا په خپل منځ کې موږ مقایسه کوو، بیا موږ ته یو کړنه یو عمل اجرا کوي. په هغه حالت کې بیا موږ د دې نه ډېر ښه استفاده کولی شو. اوس مثلا زه راځم دلته ورته وایم چې اف صحیح ده، اف شرط زه ورته دا ورکوم چې x مساوي له y سره ده. که چېرته مثلا x مساوي له y سره وي، موږ خو په اف او اف ایلس کنډیشن کې موږ بیا چې لرو دوه باډي لرو، یو لومړی باډي ده او بیا بله چې ده دوهمه باډي ده. لومړی باډي د چې لپاره وي، د ټرو لپاره وي، او دوهمه باډي د چې وي د فالس لپاره وي. مثلا که چېرته x مساوي له y سره وي ټرو لپاره، که چېرته مثلا مساوي وه بیا ټرو کې زه کوم عمل ورته اجرا کوم؟ زه ورته لیکم چې document dot write ما ته ووایه چې this is your first block. This is your first block. دا زموږ اول بلاک صحیح ده، دا تاسو اول بلاک سو. نو دا ورته لیکم، او دوهم کې چې ورته لیکم چې this is our second block. یعنی که چېرته true ده خبره صحیح ده، x مساوي له y سره، که چېرته دا برابره وه موږ ته دغه لومړی بلاک موږ ته اجرا کېږي. په لومړی بلاک کې تا کوم فنکشن عملي کړی وي، یا د کوم بل سټیټمنټ عملي کړی وي، یا داسې بله کومه خبره ورته کړې وي. او که چېرته دا فالس وه بیا موږ ته دوهم بلاک عملي کېږي، هغه کې هر څه کار ورته ښودلی وي هماغه موږ ته عملي کېږي صحیح ده. یا مثلا دلته یو بل کار هم زه ورته ښیم چې الرټ، دې نه مخکې موږ ته یو الرټ راکړه صحیح ده. الرټ ورته وایم چې څه رقم الرټ ماته راکړه، ورته وایم چې are you sure next are you sure to go next step. Are you sure to go next first step. او په دویمه کې چې ورته لیکم دوهم بلاک کې دلته هم یو میسیج ماته باید ښکاره شي چې هغه کې راته ولیکي second step. دلته باید سیمیکالن واچو، دلته هم باید سیمیکالن واچو. اوس راځم زه دغه ریفریش کوم صحیح ده. اوس ماته چې are you sure to go next second step. ګوره دا دوهم سټیپ موږ ته یعنې دوهم بلاک موږ ته شی سو عملي سه. کله زه دا وکړم ماته چې لیکي this is your second block، دا تاسې دوهم بلاک ده. ولې؟ ځکه چې x مساوي له چې سره ده له y سره موږ دا خبره ورته کړې. x له y سره مساوي نه ده، ځکه موږ ته چې وکړل دوهم فالس، دغه د فالس یا د دوهم بلاک موږ ته شی سه عملي سه. اوس که زه ورته راسم مثلا ورته وایم چې x لوی ده یا کوچنی ده، وبخښئ x لوی ده له y نه صحیح ده. یا ورته لیکم چې x کوچنی ده له چی نه y نه. x کوچنی ده له y نه، دا خبره خو څه ده کوي برابره ده دا خبره که نه صحیح ده. ځکه x چې ده له y نه کوچنی ده، x قیمت 5 ده، y قیمت 6 ده، نو 5 له 6 نه کوچنی دي. نو په دې حالت کې ماته اول بلاک د چا ده؟ د ټرو ده. نو دغه ماته چې کېږي عملي کېږي. راځو وګورو چې رښتیا. اوس که زه دا ریفریش کړم are you sure to go next first step. ګوره first step کله زه دا باندې کلیک وکړم ماته چې this is your first block، دا تاسو چې ده لومړنی بلاک ده. ولې؟ ځکه چې هلته خبرې
سیده کو برابره شوله. صحیح ده. همدغه شان په ټولو کې دا مقطع چې کېږي موږ استعمالولی شو. داسې په نورو ځایونو کې هم تاسې د دې نه استفاده کولی شئ، خو موږ یوازې په همدغه هلته ساده د استعمال طریقه وښودله. خدای دې وکړي چې یو څه مو اخیستي وي. راتلونکي ورځ ته به موږ په لاجیکل اپریټر باندې خبره کوو.